السلام علیکم ګران مینوالو، امید لرم چې تاسو ټول به خروغ جوړ یا خوشاله به یو د ژوند د رنگینونه بس مې ډیر زیات رنگینه خوشاله اخله. ګران مینوالو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده، زرا زما د شانتي کله نه کله خپل یوټیوب چینل ته فیسبوک پیج ته نو یو ځل بیا یو ملګری مو ځان سره کینولې. د امید لرم چې تاسو د کیمرې په سترګه باندې کتلی وي، نو تاسو به پیژندلی هم وي. دوی سره به مختصر غونډه کې خبرې کوو، خبرې اترې ورسره کوو. دوی ته به سلام وایو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. احساسو ښه خیر دی؟ ټیک ټاک دا راته ووایه چې آلریډي کوم کتونکي تاسو وینئ دی وخت کې، نو هغوی خو به تاسو پیژني، خو خپله لنډه غونډه کې پیژنګلی دی کتونکو سره وکړه چې تاسو نامه څه ده، تاسو کوم ځای سره علاقه لرئ؟ جی بالکل، زما خپل نوم اسامه سخی دی پوره نوم، اور خپل نوم چې کوم دی اسامه دی سخی، چې کوم دی زما د والد صاحب نوم سخی جان، رشنگر سیمې 400 سره تعلق ساتم. صحیح ده، اسامه صحیح څنګه چې تاسو ویئ چې زما نوم اسامه صحیح دی، نو اشناغر سیمې سره تعلق ساتئ. دا به راته وایئ چې تاسو دا دې فیلډ ته د کوم وخت نه راغلئ؟ تاسو چې کله سنګینګ شروع کړو نو هغه تاسو ته یاد شي چې کوم وخت او چا سره مو زده کړه کړې ده؟ دومره ټایم نه کېږي، دوه درې کاله کېږي زما، اور زه ضرورت هم شوق مې دی فیلډ سره، اور زده کړه چې کوم دی ټول نه زده کړه کوم، خو زما چې کوم دی فضل وهاب در صاحب هم استاد دی، مسخان وصال استاد هم زما استاد دی، اور شاکر زیب استاد هم زما استاد دی. صحیح ده، ډېره زیاته مننه. زه به یو بله پوښتنه تاسو نه دا کوم، څنګه چې ما په شروع کې وویل چې لږ غونډې کې تپوسونه د اسامه صحیح نه کوو، دغه پوښتنه به کوم چې تاسو خبر شوی ما چې والد صاحب تاسو سره وي، تاسو چې کله څه فنکشن لځئ نو هغه تاسو سره وي، موجود وي؟ جی بالکل، ما سره راځي کې زه بهر ملک ته سم، کم ځای ته هم سم، نو ما سره دلته هم ما سره راغلی دی. ښه جی، دا راته ووایه چې البم مو راغلی دی؟ البم خو مې راغلی دی ډېر، اوس مې کم دی بل هم را روان دی، کار مې به شروع کړی دی، لا ریلیز شوی نه دی. انشاءالله زر در زر به ستاسو مخې ته راشي. ډېره زیاته مننه. خبره اترې خو سمې ډېرې دي، خو ټایم کم دی، د ټایم د کمی په وجه باندې به دا خبره کوو چې لږ غونته کې که څه مو ګنګونه وکړل د کتونکي تاسو وینئ تاسو ګورئ. بالکل، زه تاسو ته د ګران بابا یو ډېر ښکلی سندر ډالۍ کوم. چې زما مینه ستا په کار نه راځي، نو مال جانان بل لار نه راځي. چی زما مینه ستا په کار نه راځي، مال جانانا بل لار نه راځي. دفن د خرسا هنر مزد نه کړلو، د دغې ګټې کاروبار نه راځي. مال جانانا بل لار نه راځي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله شي، قدرمن شي. اسامه صحیح، د پروګرام په اخره کې که څه پیغام وي د کتونکو تاسو وینئ تاسو ګورئ، څه پیغام وي ښکلې غونډې کې خبره وي دوی سره شریکه کړئ. بس کوم ځای کې چې هم زموږ پښتانه وروڼه بیګان دي، دوی خوشحاله تر آباد ساتي، د خپل مور او پلار خدمت وکړي، او د خپلو ماشومانو د ښه تربیت ورکړي. جی ډېره زیاته مننه ګرانو مینوالو، دا اسامه صحیح چې تاسو واورېد تاسو ولیدو. انشاءالله بل پروګرام سره به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم. تر د هغې ټیمه غواړم اجازت هر ځای کې چې احادباد بریالي اوسئ. دلوی الله فلوی امان، لو یو آل.